پنجشیر ولایت د عنابې ولسوالۍ ده چې لله الحمد د مجاهدینو لخوا فتحه شوه. دلته د پروان ولایت او د کاپیسا ولایت مجاهدین سره یو ځای شول چې د عنابې ولسوالۍ ته مجاهدین د دغه غرو طرفه د کاپیسا مجاهدین راکوز شو او د کاته خوا د پروان مجاهدین راغلل. لله الحمد اوس په دغه ساحه کې د افغانستان اسلامي امارت مجاهدین دي. غواړو چې په دې اړه د پروان ولایت د نظامی کمیسیون مسؤل مولوي صاحب عبدالقدیر حمزه سره خبرې وکړو چې د خط په اړه راته معلومات راکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. مولوي صاحب محترم دا راته دا اوس موږ لله الحمد د امارت اسلامي د فتوحاتو په نړۍ کې دا د پرون سبایي نه چې دا فتوحات را روان دي سلسله جریان لري. د پنجشیر دا دویمه عنابه ولسوالۍ ده چې موږ دغه داسې قرار لرو. لله الحمد مجاهدین ښه په اوچت رول سره او په ډېر جرأت او قهرماني سره د پنجشیر دغه زړه د پنجشیر د عنابه ولسوالۍ د پنجشیر زړه دی. تقریبا 1 کیلومتر د ولایت سره د پنجشیر ولایت سره فاصله لري. دا راته ووایي مولوي صاحب محترم چې دغه ولسوالۍ څه وخت د مجاهدینو لاس ته ووتله؟ سبایي تقریبا د 8 بجو نه چې د عملیات شروع شله نو په دې اوله ولسوالۍ د شتل کې یو څه برخورد وشو او دشمن د ډېر تلفات واوښتل. دشمن شکست سره مخامخ شو. نو تقریبا 11 بجې وې چې د عنابه ولسوالۍ ته موږ داخل شو. په دغه د عنابې او د شتل ولسوالۍ په فتحه کې ستاسو د مجاهدینو تلفات څومره دي؟ نو طبعا دا جنگ دی او هغه پښتو متل دی وایي جنگ کې حلوا نه تقسیمیږي. نو داسې یو شهید لرو او 2 زخمیان لرو او نور لله الحمد مجاهدین ته هېڅ زیان نه دی رسېدلی. یعنې په دغه 2 ولسوالۍ چې شتل ولسوالۍ او د عنابې ولسوالۍ د پنجشیر مهم ولسوالۍ دي چې د مجاهدینو لخوا فتحه شوې، په دې کې صرف تاسو یو شهید لرئ. او که دا راته وایي چې د دښمن تلفات څومره دي او د ستاسو لاس ته د دښمن نظامي وسایل وسایط او اسلحې څومره راغلي؟ لله الحمد ډېر ټانګونه وسایل او ساحه دا خو طبیعي